د سپیڅلي مهربان او بخونکي خدای په نامه په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح لال زیم او تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. 50 کاله کېږي چې افغانستان له یوې داسې پردۍ جګړې سره مخامخ ده چې همیشه یې قرباني عام وګړي یا عام افغانان دي. د اسلامي عمارت په واکمن کېدو سره دوه کاله وړاندې اسلامي عمارت خپل ټولو مخالفینو ته عفو اعلان کړله. له دې کار سره افغانانو دا تمه درلوده او دا خوشبیني ترلاسه کړله چې نور افغانستان دایمي ثبات ته ځي. جګړه پای ته ورسېده، خو له عفو اعلان سره سره بیا هم د باندې له افغانستان څخه یو شمېر سیاسیون، تیر چارواکي او رهبران بیا په دې هڅه کې دي چې خلک دې ته تشویقي تر څو په افغانستان کې جګړې ته زمینه برابره کړي. خو دا هغه څه دي چې ډیری افغانان په دې انتقاد لري چې نور باید جګړه پای ته ورسیږي او باید افغانان ټول پرون چې هر څه کړي نن باید د ثبات دپاره ولاړ سو. د نن شپې باس مو په افغانستان کې د بې ثباتۍ هڅې دي چې په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو په استودیو کې د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی محمد عمر نهضت، بل میلمه چې رانږدې ده رارسیږي سیاسي کارپوه ښاغلی امان الله اوتکي، او نظامی کارپوه جنرال فقیر محمد. تاسو ښه راغلاست، وایم بخیر راغلاست پروګرام ته. جنرال صاحب، ولې یو شمېر له افغانستان څخه د باندې په داخل د افغانستان کې افغانان جګړې ته هڅوي؟ تاسو پوهیږئ چې په افغانستان کې د تقریبا 3 کاله جګړه روانه ده او افغانان په دغې باندې اوس دغه ځان ته غنیمت بولي چې څنګه په خپله که په چوکۍ کې وو او که په سیاست کې وو، دننه په حکومت کې وو، هغه ورته ښه ښکاري، او که چېرته نه وو بیا دا ټول شیان منفي دي. د طالبانو په راتګ سره په افغانستان کې واقعا امنیت راغلی. سړی د دې نه سترګې نشي پټولی، په ټول افغانستان کې امنیت ده. فعلا سر تر آخره پورې هر چېرته چې ځي هر هېواد ته هلته امنیت دی. مګر بیا هم یو تعداد هغه سیاسون چې دغه 3 کاله د افغانستان جګړه چلولې ده، بیا په شکل د اشکالو باندې دوی بعضې ځایونو کې لکه ترکیه استانبول کې، همداسې په جرمني کې، بعضې نورو هیوادونو کې دوی غونډې جوړوي. هماغه خلک دي، هماغه څیرې دي، هماغه زاړه څیرې دي چې دوی افغانان پیژني. کله چې دغه اشخاص یا څیرې په چوکۍ کې وي، افغانستان ته څه شي کړي چې اوس غواړي ترسره کړي؟ دوی په افغانستان کې هیڅ شی نه دي کړي، په دې چې نه یې سیاست کړی او نه یې وطن ته خدمت کړی. ما بله ورځ اتمر خبرې واورېدې، ان انسان د یو روشنفکر په صفت سره شرمېده چې اتمر هغه خبرې کولې. اول خو دی په خپله په همغه چوکۍ کې پاتې شوی دی، تر سطح د وزیر، معاون، د صدراعظم، هر الف چوکیګانو کې کار کړی. بیا هم دی د اشرف غني په ضد باندې خبرې کولې. زه په هغه باندې نه یم، وایي ټول شیان یې د اشرف غني په غاړه اچول. نو بنان اوس افغانانو دپاره لازمه ده چې امنیت راغلی دی. کله چې یو هېواد کې امنیت وي، ولو هر رقم نظام وي، انسان کولی شي چې دننه د ازادۍ دپاره په قلم، په بحث، په خبرو، په تماسونو د دولت سره، د حکومت سره، د سیاستوالو سره، د چارواکو سره دوی تماسونه ونیسي. دوی ته زمینی مساعدې دي، لکه دا اوس چې موږ تاسو سره خبرې کوو د دې تریبون نه په ټولو افغانانو، خاصتا ځوانانو باندې دا غږ کوم چې دوی باید د دغسې اشخاصو څیرو غږونو ته باید هېڅ وخت کښېنه دي. ولې دوی په خپله په خارج کې ناست دي، بلډنګونه لري، نه تنها چې په افغانستان کې لره، دا اوس په دوبۍ او استانبول او جرمني او په انګلستان کې تاسو چې لاړ شئ، دغه سادات په نامه یو څوک ده، دا چې یو بلډنګ یې په دغه کې اخیر شی دی په انګلستان کې چې حیران ورته پاتې شي. هغه بل سادات چې په امریکا کې دا هم همداسې ښاغلی اتمر چې وګوري، په جرمني کې ښه غټ بلډنګ لري، ښه کور لري، نه تنها په جرمني کې بلکې په انګلستان کې هم کور لري.
نن نرم نرم غږیږي او غواړي چې افغانان په جنګ بچي. بنان زه د ټولو روشنفکرو ځوانانو نه افغانانو نه دا هیله کوم چې دوی دې په دغه امنیت او آرامش کې اوږه ورکړي د حکومت سره د اصلاحاتو دپاره. مثلا کوم شیان چې درست نه تطبیقیږي یا هغه باید د قلم په واسطه د اخبار په واسطه د ژبې په واسطه دغه اشخاص چې د باندې دي تیر چارواکي او سیاسیون چې اوس عملا جریانونه جوړ کړي ډلې جوړې کړي دي دوی سولې ته ژمن نه دي. یاره یوازې درته وکړم دوی په دې دپاره سولې ته ژمن نه دي چې دوی په خپله د سولې طرفدار نه ول. دوی جنګي ډلې وي جنګي ډلې او ګروپونه تنظیمونه ول چې د هغوی څخه مشران یې هلته په حکومت کې شامل ول. اوس خو ټول افغان ملت دوی پېژني چې دوی نه څومره تعمیرونه څومره جایدادونه هلته پاتې دي. مګر دا هم باید تاسو ته اطمینان درکړم چې دلته هم دوی ارزښت نه لري. فقط یو دوه درې تنه یا کوم نفر په تلویزیون کې یا کوم اسکایپ کې یا په بل شي کې سره کوم ژورنالیست سره خبرې وکړي نور هیڅ نوه رول نه لري او دا هیوادونه هم ورته اجازه نه ورکوي. حتی ترکیه څو ځلې اجازه ورنه کړه بیا هم د آخري کنفرانس جوړ شوی و چې د امریکې نه او بعضې نور خارجي هیوادونو نه خلک راغلي وو. په هغه کې هم خبره دغه ته ورسېدل چې یو تعداد په پښتنو باندې نیوکه کوو بیا پښتانه په تاجکانو باندې نیوکه کوله او د خپلو ګټو په خاطر باندې هلته په دغه محور کې دوی سره راټول شوي وو. که نن د سولې دوی مخالف دي خو پرون ولې بیا دوی سوله غوښتله؟ هغه وخت بیا د څه شی وو؟ زه یوازې درته وکړم چې هماغه وخت کې هم دوی سوله نه غوښته. که دوی سوله غوښتی وای نو دوی په دغه معاهدات د دوبۍ ته باید دوی تعهد چې کړی وو هغه ته باید غاړه ایښې وای. دوی سوله نه کوله، اصلا په پارتو پارتو سره تقسیم شوي وو. دوی صرف د ځان دپاره هر شی ځان دپاره غوښته. موږ ښکاره ولیدل چې دوی سوله نه غوښتله. دوی په خپله اصلا د افغانستان خوشې کړو. که دوی خوشې کړی نه وای او دوی تښتېدلی نه وای، د دوی اردو نه وای تښتېدلی، دوی یو واحد قومانده درلودی او په سوله کې دوی خپله اشتراک کړی وای. درسته چې امریکا یوه اشتباه وکړه چې په سوله کې تنها خپله دی د طالبانو سره کېناستې په جرګو مرکو باندې د افغانستان حکومت ته یې برخه ور نه کړه. مګر حکومت کولای شو چې خپل د ځان له خوا نه د طالبانو سره اړیکه وساتي او د سولې دپاره اقدامات وکړي. مننه کوم جنرال صاحب. اوتکی صاحب تاسو هم خیره خلاص وایم. خیره خلاص نوزاد صاحب، څوک په افغانستان کې د بې ثباتی هڅې کوي؟ به نام خداوند یک تو هستی ساز، با ادای احترام به شما میهمان محترم در بحث، کارمندان بخش تخنیکی تلویزیون و هموطنان در دیده و عذاب کشیده، بر روایت تاریخ و چشمداد دیدهای عینی از گذشته دور، یعنی از بازی بزرگ تا جنگ سرد، از جنگ سرد تا ختم جنگ سرد، از ختم جنگ سرد تا شرایط کنونی، آمین بوران دقیقا مشخص است. آمین بوران در افغانستان کسایی بودند که بساس نسخه های بیرون به گردای ما بار شده بودند. بلا سر سازش های استخباراتی، از بازی بزرگ تا سقوط نظام، بساس سازش های استخباراتی به گردای مردم افغانستان بار شدند. مردم افغانستان از آدرس های مختلف گروگان گرفتن. امونا میگن که ما به افغانستان دیروز هم خدمت کردیم، مالم به خاطر منافع مردم ما. بررسی میکنیم خدمتشون. از آدرس های مختلف به گردای ما بار شدن. از آدرس کمونیسم به گردای ما بار شدن. شعارهای چپ و راستی که با شور مردم افغانستان هم خوانی نداشت مطرح کردن. از دموکراسی خلقی گرفته تا دیکتاتوری پرولتاریا، تا دموکراسی ملی، تا اشتی ملی که تا آرنج دستاشان با خون مردم آلوده بوده. از آدرس اسلام به شکل ابزاری حکومت در پاکستان ساختن، به گردای ما بار شدن، از اوش استفاده کردن. از آدرس دموکراسی کذاب استفاده کردن بعد از بن.
و اکنون هم بعض شکست بعد از تشت رسوایی بعد از جیب پرکدن بعد از بازی به سرنوشت مردم افغانستان که سه سرتجا مرتجین مکتب کمونیسم، مرتجین مکتب اسلام، مرتجین مکتب دموکراسی جیب خود پر کردن، جفا مردم افغانستان کردن بر قومی که تعلق داشتند. اگر تاجک بود نمایندگی از تاجک نمی کرد، اگر پشتون بود از پشتون نمی کرد، اگر ازبک بود از ازبک، اگر زاره بود از زاره. جیب خود پر کردن و امروز هم افغانستان بورانش دامن میزنن. افتراق قشت میره بیشتر تجدید میکنن. بزرگترین دستاوردشان تا 20 سال چی بوده امروز که در بیرون جنگ دامن میزنن؟ از کرزی تا غنی و عبدالله همی سه تیم مزدور صفت داشتن همی بود که افتراق اجتماعی سیاسی را بین سایر اقوام افغانستان، بین اعضای افغانستان، بین جامعه مدنی، بین متخصصین و در کل حتی بین کنشگرهای همسایه و منطقه و جان دامن زدن. افغانستان به سبا ساختن، افغانستان بیشتر دزبین دیگر را ساختن، سیاست وابستگی دنبال کردن. 1% در میبر منافع ملی افغانستان نه تاجکش عمل کرد، نه پشتونش، نه ازبکش، نه زارش، نه اساس دین، نه اساس دموکراسی، نه اساس کمونیسم. تعهدشان برای چی بود؟ تعهدشان فقط برای پرکن جیب خودشان، تیمشان، قومشان. حتی قومی که بسیار نزدیک برشان بوده. اقوام حتی قوم خود را پشت کردن برش. به خاطر اینکه پشتونان نمایندگی امروز ما صدها گشته پشتونه داریم، جیبش خالی است، صدها تاجک گشته نداریم، صدها ازبک هزار را ما داریم، همه یا جیب خود پر کردن. اینا فقط منافعشان، منافع ملی پیشان، منافع شخصی بوده، منافع خانوادگی بوده. در اون مناطقی که خود از اینا از اونجا هستن چی کردن؟ ببینین باور ما این است که به شکل کلی اگر صحبت کنیم، گسترده صحبت بکنیم، چند تا گزینه علال مشکل افغانستان نبوده و بعد از یوم نیست، بهتر است که ما ایره دور بندازیم. گزینه زور و زر خارجی. در طول تاریخ با زر زور خارجی در حکومت ها 270 سال با زور زر خارجی بالای گردای ما مردم بار بودن، اوکام بار بودن که نمایندگی از مردم افغانستان نمی کردن. زور و زر خارجی دیگه به درد نمی خوره. این گزینه را باید دور انداخت. گزینه دوم جنگ است. جنگ راه حل نیست. این گزینه هم دور انداخت. از هر آدرسی که باشه، از آدرس دین باشه یا بدینی باشه، درد مردم درمان نمیکنه. گزینه دو سوم دامن زدن به جنگای نیابتی استخباراتی، او گزینه هم درد ما رو درمان نمیکنه. مردم افغانستان دقیقاً ستنای پنجم شناختن، حال دیگه فریب نمیخورن. از هر آدرس. گزینه چهارم افتراق اجتماعی، کسایی که افتراق اجتماعی رو دامن زدن، اموشوار قرن 18 انگلیسه که به علم بگذار استفاده کو، تفرقه بنداز، حکومت بکو. نه بیلم گذاشتن دیگه مردم افغانستان تحمل میکنه که بیلم باشه، نه تفرقه را مردم افغانستان قبول میکنه. این گزینه به درد نمیخوره. سیاست تمامت خواهی، انحصار قدرت در گذشته وجود داشته، تاریخ تکرار میشه، درد مردم درمان نمیکنه. مردم باید شمول فکر بکنن، احاد منافع، احاد مردم در نظر باید گرفته شوه در ساختارها. تعصب و تعبیس درد مردم درمان نمیکنه. سیاست وابستگی و غلامی مزدوری منتج هر حکومت وابسته، نتیجهش که وقتی که از اسد الهمایی خلاص میشه، بادارش فرار میکنه، خارج میشه، باز مردم درمانده میشن. ما درماندگی را فعلا میبینیم بعد از خروج 40 کشور از افغانستان. این اشخاصی که فعلا در بیرون از افغانستان کوشش میکنه که مردم به جنگ واداره، چی درس را برای مردم ماند که مردم متوجه شه به اینا؟ روشن گپ است که مردم افغانستان دستکلانترین دستاورد به ویژه تیه، به ویژه اگر پرش کنیم به حساب تاریخ تای بیشتر از 44 دهه در افغانستان امیز که مردم افغانستان سه سر ارتجا را شناختن، مرتجین مکتب اسلام هم شناختن، کمونیسم هم شناختن، دموکراسی هم شناختن و یا را شناختن دیگه آل که در افغانستان یا چه کاری کردن به افغانستان. مردم با یا پشت کرده و بعد از اون پشت خواهد کرد. درس گرفت مردم؟ دقیقا مردم درس گرفته. کسایی بودن که دم دلار، کسایی بودن که میگو به ما کمونیسم با شکل میده، نان خانه و لباس برام میده، امروز بی باور شدین؟ کسایی بودن که میگو که واقعا به ما به شکل درستش آموزه اسلام می آموزانه، نظام اسلامی را، عدالت اجتماعی را تامین میکنه، ولی مردم دست گرفت که یا پشت عدالت اجتماعی نمیگشتن، پشت نظام اسلامی نمیگشتن، اسلام روی کش بوده. کسایی فکر میکنن که جهان به شکل دموکراسی در جهان نهاد نشده، ما هم حق داریم به آزادی داشته باشیم، دموکراسی در افغانستان نهاد نشوه، ولی ما دیدیم که دموکراسی کاذبه به خاطر جیپرکن خودش بوده. مردم این سه سرتجا را شناختن، حال مردم درس گرفته، مردم به آزان ازیاب بدید نماز نمیخوانه. کسایی که تای دو سال قربانی دادن به نفع او اشخاص که جنگ میخواین، با اولاد و با فامیل اونا چی گونه برخورد از طرف همون کسایی که تشویق شد
صورت گرفته؟ خب متاسف هستم که از آدرس سه آدرس مردم افغانستان قربانی دادن. کسایی بودن که در جهت دفاع از کودتای ثور در پالوی حزب دموکراتیک خلق گرفتن قربان شدن، قربانی دادن. زن فرزندش امروز دست پاچه است، نان خوردن نداره. متاسف هستم. و کسایی بودن که به نام اسلام قربانی دادن، فی سبیل الله جهاد کردن، ولی کسایی بود که از جهاد استفاده ابزاری کرد، صاحب کرچ کلاه شدن. کسایی که صاحب کرچ کلاه شد که نان خوردن نداشت، یک زن نداشت چهار زن گرفت، خر نداشت موترایش چند گذره سوار شد. خب همچنان متاسف هستم که کسایی که به نام دموکراسی قربانی دادن، کازی در افغانستان دارن، امروز اولادشان نان نداره، اولادشان دروازه مکتب برش بسته است، اولادش دروازه دانشگاه بنتون برش بسته است، نمیتونه خدا بشناسه اولادش، حول خدا بشناسه، خدای خدا بشناسه، وقتی که چیزی نیاموزه برش بسته است. متاسف هستم که امروز برای که قدرت از گذشته دو تا کنون کسایی باشتن که از مردم قربانی گرفتن، تشکر. ولی خودشان به اهداف شخصی خود تطبیق گرفتن از واسای مختلف. درنولدون کو دملارو بیا هم خیر الله. او ته کیسه په افغانستان کې د جګړې باید څوک پرې کوي؟ سلامونه ونی کلی تاسو ته. وعلیکم السلام. او جنرال صاحب تاسو ټول کارمندان ټول دې کو دې ته وړاندې کوم بخښنه ستاسو نه وخت را باندې یو شپ زو ته ام مجداحت جنگونه سوي دي، تاوان ملت پرې کړی دي، او تاوان زموږ وطن پرې کړی دي، تاوان زموږ په کول کې که حکومت دی که ملت دی که عام خلک دي او زموږ سیاست دی، تاوان یې دې شیانو پرې کړی دی. همیشه جنګونه د خیر شی نه دی، جنګونه د ګټ شی نه دی، جنګونه هغه څه دي چې اختلاف راوړي، جنګونه هغه څه دي چې بدبختي راوړي، جنګونه هغه څه دي چې لیرې والی راوړي، جنګونه هغه څه دي چې خوشحالي د سړي څخه اخلي. څو ځلې دغسې یو څه سوي چې ولس له روحیې، ولس له احساساتو استفاده سوي تر ننه پورې، تجربه ولس ولې نه اخلي؟ مشکل چیرته ده؟ زه په دوه نظره ګورم دې خبرې ته. هغه یو دا چې یو خو دا دی چې ولس تجربه نه اخلي، په حقیقت کې دوه درې دهده کیسې باندې راغلي او غټې سپې پرې راغلي. یوه خبره ده چې بیرونان په شکل اشکال لاس وخي، استخبارات دي، پیسې دي، امکانات دي، موکب دی، چوکۍ دی، دا خبرې دي. دوهمه خبره دا ده چې بعضي حکومتونه سم خپل ملت ناراضه سي، ځینې خواباده سي، فاصله ځینې ونیسي. دغه فاصله هم سبب ده دې سي چې جنګونو ته سړی ورټیل وخل سي. کنې دا ملتونه زه فکر کوم چې د هر افغان څخه پوښتنه وکړي، هغه درته وایي نه جنګ غواړي، نه بدبختي غواړي، هم په شیګنه پوهېږي، هم په خوشحالۍ پوهېږي، هم په هر څه پوهېږي. مګر خو مشکل په دې ځای کې پیدا سي چې حکومتونه هم یو څه دغسې حرکتونه وکړي چې دا ملت فاصله ونیسي، کله کله سره لیرې شي، کله کله سره لیرې شي. ګټه چا ته رسېږي د جګړې؟ یو خو هغه ګټې دي چې هغه پرز مثال لکه سړی چې اوس د یو اسلام د پاره جنگیږي، هغه ته نه یو معنوي ګټه ده کیسه ده، مګر نور ګټې چې دي موږ شخصا دغسې غریب ملکونه لکه موږ چې موږ یې ګټه نسو خوړلی. ګټه یې امریکا خوري، ګټه یې روسیا خوري، ګټه یې پاکستان خوري، ګټه یې چین خوري، ګټه یې نور هیوادونه خوري. داسې موږ غریب ملکونه لکه دا موږ چې یا نور په د افریقا کې دي یا په د آسیا کې نور داسې ملکونه دي لکه دا موږ داسې غریب او بیچاره ملکونه، دا د جنګ ګټه نسي خوړلی. دا بیچاره ګان دا مطلق چې د جنګه ځان وباسي، دا د دوی غټ مهارت. پرون دی اکمل امیری په نوم یو څوک له خپلو نه ملګرو سره ووژل سو چې دوی په مخالفت کې د موجوده واکمنی وو، د دې ګناه د چا په غاړه؟ هغو دوه درې واره دا خلک تجربه کړل. هغو چا د چا پلرونو دلته کومندې وچلولې، د چا ورونو کومندې وچلولې، د چا کاګانو کومندې وچلولې، اوس بیا دوی کومنده پشې وچلوي، دا خو اشتباه ده. و هم دا خلک زه وایم هغه بیرون کې چې خلک دي، هغه خلک تر څه وخته پورې به دا خلک جنګوي، تر څه وخته پورې به دا خلک تشویقي وجې ته، او بیا به وروسته که د هغه یتیم پاتېږي، که د هغه کونډه پاتېږي، که د هغه بیچاره پاتېږي، زه فکر کوم چې کومک به نه ورسره کوي، ولیکې ورسره کولی په شکل د اشکال خورا ډېر خلک وتلي دي. یو وایي سرمایه یې وړه، بل وایي چورې وکړې، بل وایي زورواکي یې وکړه. په شکل د اشکالو موږ به لیدلي وای چې دلته یو پاتې خدا پیسې هم رستولی،
یا د روژې په پلمه راستولی، یا د اسلام په پلمه راستولی، یا د وطنداری په پلمه راستولی، په شکل د اشکالو یې راستولی او دلته خوار غریبو سره کومک کولی، هغه د ده ترکمنجې لاندې چې مړ دی د هغه سره یې کومک کولی، د کونډې ویتیمه سره یې کومک کولی. نو دا به د دوی دپاره شوی، مګر دا چې اوس د دوی حرکتو ته ګورم، دا د دوی سبو ته ګورم، مطلق بس شپه تېره که شوله وکړه شپه تېره که دوی دغه کیسه ده چې پنځه روپۍ به یو چاته ورکوي د روایه د دې دپاره چې وجنګېږي چې موږ واک ته ورسېږو. په مثال دا بهر کې چې دا بعضې رهبران دي د دې دپاره که ته مړ سي هم پروا نه کوي، که ته ووژل سي هم پروا نه کوي، ستا په یتیم کې به مری نه وي، ستا په کونډه کې به مری نه وخي، ستا په عیال کې و ستا په آینده کې به مری نه وخي. دی مطلق د دې دپاره چې دی واک ته ورسېږي. نو د دغه دپاره زه فکر کوم چې دا د یو ابزار په توګه باندې، د یو بېچاره په توګه باندې، د ده د مظلومیت څخه هغه رهبران ګټه اخلي. مګر باور په دې نه لرم چې د ده په کونډه یتیم کې ډېری وخلي. واک یې ویلي زه یې صاحب موږ ولیدله، هم یې کونډه یېره وه، هم یې یتیم یېرو، هم یې بېچاره یېرو. دا چې نن بیا دا دوم ګاښ دغسې یعنې کې یپله خو درېیم ګاښ یې هم دغسې وکړه د مجاهدینو په نامه. نن چې بیا درېیم ګاښ بیا دغه کیسه پر کوي چې هم به بیا به کونډه پاتې یم، به د یتیم پاتې دي، هم به د عیسی پاتې دي. دا خو درېیمه په اراده نو یو وار کې مې خطا بسي وایي تا دې خدای خوار کړي، دوم وار کې مې خطا بسي بیا دې خدای تا خوار کړي، درېیم وار کې مې خطا بسي نو دې ما خدای خوار کړي، نو دې دا خلک خدای خوار کړي، دوی دېم سر خلاص کړي په دې باندې چې دا خو دوه درې واره خطا شو، یپله د روس په مقابل کې خطا شو، بیا یې دغه په مقابل کې د جمهوریت تر نامه لاندې وجنګولو وجنګولو، اخر یې خپله ټوک شه، څوک په تیاره کې ولاړ وي، څوک دغسې وروره پر باډرانو پرې ځغاستې، چا وزما سه څه شي پاته سوی دی، شل خبرې هم نورې موږ ته پیغورونو وطانې هم پرېښو، لاړه وتښتېده. اوس د درېیم وار دپاره یې بیا توپک غوړ کړی دی، بیا پسې را روان دی. نه د چا زه فکر کوم چې د چا پر شهید به هم پوښتنه ونه کړي، دوی په اصطلاح باندې د چا پر یتیم به هم پوښتنه ونه کړي، د چا پر کونډه به هم پوښتنه ونه کړي، د چا پر غریب به هم پوښتنه ونه کړي. دا دوه درې واره تجربه بس و. دا چې بیا دا ملت ورسره یوځای کېږي، بیا خلک ورسره یوځای کېږي، دا نو اشتباه ده، اشتباه ده، دا نو تکرارو بیا تکرارو بیا. نو دلیل یې دا ده چې موږ د افغانانو له حقوقو دفاع کوو، و همدا حقوق سره نو دوی دلې ته خو زموږ حقوق و، زموږ نارې ګرده نه وه، خو چې حقوق یې وخوړله، موږ نارې نه وه، خو چې زموږ حق مځکې غصب کړلې، موږ نارې نه وه، خو چې دا ګرده دنیا نارې وخېده، او ګرده خو به هم درواغ نه وای په ساعت کې په جهان کې اوله درجه ده، زموږ ملک نسو. نو دا چې دوی حق حقوق نه وای خوړلي، نو بیا ولې په فساد کې اوله درجه کې دی؟ که دوی د واکیان د حقوق څخه دفاع کولی، که دوی د حقوق څخه دفاع کولی خو ښه حکومت پرې جوړ کړی وای، که دوی د حقوق څخه دفاع کولی د خپل ملت به فاصله نه ځینې نیولی، که دوی د حقوق څخه دفاع کولی بیا نو دا ولې سره تش ده، ولې سره تیت و پیت کېدله چې څوک په هوا کې ځغاستی، څوک پر مځکه باندې ځغاستی، نو ولې بیا داسې توره شپه جوړېده؟ خدا دا دغه معنا چې دوی د حقوقو څخه دفاع نه کول، دا چې اوس بیا د حقوقو دفاع نارې وایي، دا شعار دی، دا شعار دی. زه فکر نه کوم چې په سر کې یو لږ مغزي او هغه لږ مغزه په کار واچوي چې هغه بیا د دې خلکو په شعار پسې ولاړ شي. ولې په دې دا تجربه سوله، دا خلک مطلق خلکو وپېژندل، دا ټوله دنیا وپېژندل. اوس دا دوم وار دا دی، یپله مخکې عمارت راغلی و، دا اوس بیا عمارت راغی. نو خدای چې دوم وار راغی بلخ سره ولد سولو موجود خلک، دا که پنځم واره ځي، دا که لسم واره ځي، موږ عمارت پېژنو، خو یو واره دوه واره مو ولیدی. مجاهدین هم دغه رقم وایي، دغه رهبران هم دغه رقم وایي. پلا د جهاد تر نامه لاندې خلک منسجم کړه، ودراځي وروره، جهاد دی، پی سبیل الله دی، جنت دی، ودر خیر خیریت دی، هر څه برابر دی وروره، هیڅ مشکل نشته. په دا بل طرف کې ورته وویل کور دی، کالي د ډوډۍ دی، او میله د خیر خیریت دی، درځئ تاسې به پسې ورولو. چپیانو ورته وویل، خکیانو، هغو هم ګټه نه په وکړله، نه خلکي خپل پر یتیم پوښتنه بیا وکړه، پر کونډه یې وکړله، نه مجاهد خپل پر دې وکړه چې واک ته ورسېد، خپل په مابین کې جنګونه کړه. دغه وروسته خو امارات پسې راغی، طالبان پسې راغله، راګرۍ سره پسې واخېستې، مې خلک پسې واخېستې، مې بچم هغه خو سره ورک کړه. دې وروسته چې امریکا راغله، بیا دا خلک راغله، هم خلکي راغی، ام مجاهد راغی، ام رهبر راغی، ام نووی پیدا سو پشی که رو ده پیالتی خانان و دا گرد سره یوزای سول. بیا انو یو منظم حکومت سره رام آبین سکی دنیا مو سره یوزای و نری و عالم سره یوزای و دینه ده دیموکراسی تر نامه لانجی. اگه دیموکراسی هم خراب کرل، ملت هم زینی خواب آده سو، د ملت مزکی مونی ولی، د ملت جایدادونه مونی ولی، د ملت لچوتو گوری، د ملت سخه پیسی هم چود کرلی، د ملت پا حکی زور هم وکی، کونډم پاته وو، یتیم هم پاته وو، بیچاره هم پاته وو، غریب هم پاته وو. ماسې د ده اشنوش جوړو،
دا چې اوس بیا دریم وار بیا راولاړیږو بیا په دې حساب کې شروع وي، نو زه فکر کوم چې دا خلک مریض دي، د دې خلکو دپاره دوا پکار ده، د دې خلکو دپاره تداوی پکار ده چې دا دریم وار داسې دوا ورته پکار ده چې دا خلک باید پوه سي، دا خلک باید آګاه سي، دا خلک باید ویښ سي. دا خلک که زما خبره اوري، که د نهضت صاحب خبره اوري، جنرال صاحب ستاسو باسري نور بسونه، دا خلک یې ویښ سي، د خدای پر لیاس بل به بیا زه د توام دا خلک یې د حکومت یې ویښ کړي، دا حکومت یې آګاه کړي په رښتینې توګه. دا د حکومت مسؤلیت دی چې دا خلک آګاه کړي، چې وروره یو وار دوه واره درې واره دا تر څه وخته پورې ته د چا د حقوقو دفاع کوې، د زوی مړي زوغ چې خپله واک ته رسېدلی سوټۍ تا پر ایستلی دي، که مخکې ده وو یاد کړل پښتون راولر شوی دی، پښتون یې ټکولی دی، تاجک راولر شوی دی، تاجک یې ټکولی دی، ازبک راولر شوی، ازبک هزاره راولر شوی دی، هزاره هر یو چې وګورې خپله چپه کړي دي، هغه خپل یا د قوم په نامه چپه کړي دي، یا د ژبې په نامه چپه کړي دي، یا د مذهب په نامه چپه کړي، یا د سمت په نامه چپه کړي دي. تا ونه لیدله زه درته وایم دغه سړی ازبک و، د ایس جي د ایس جي و، که څوک و، دا دوستم څه چمه نه پوکړي نه وه پتوک چې ځینکه شاوه وروره، دغه سیان یو بدې خبرې سره را ما بیس سولې، دا که ازبک نه وای، دا که بله قومي وای، وختي بله خلکو بدل اخیستی وای، مرګن خپله قومي وس چې بیچارهګۍ ارځای بیا وروره کاره کوله ګای بیا ویل څلور نفره تېر سوله، ګای بیا ویل پنځه نفره تېر سوله، شل خبرې بیا سره اخیستی وای. په خدای سړی په شرمېدی هم په سپینږری سړی وم، د سړي زړه په سوزل کېدی. څوک چې نن د دغه اشخاصو تر شا ځي هغه بې مغزه دي. زه وایم هغو ته تداوی پکار ده، هغو ته سړی دا دې خلکو ته تداوی پکار ده، دېو خلکو ته حکومت ته پکار ده، موږ دغو خلکو ته پکار ده چې د خپل خلک ویښ کړو، چې سړی په د بدبختۍ دې راګرځو، ورور دې بولم، د وطن شریک دې بولم، د ځان سیال دې بولم، د ځان قوم دې بولم، د ځان د وطنداره دې بولم، وروره په هر څه کې د ځان سره شریک بولم. دغه چې ته روان یې لار خطا ده، وام دادی په مثالو یې درته ثابتوم، دادی په ثبوت یې درته ثابتوم. نو څه درته وایي والا، خو درته وایي چې کور خراب یې پلار د جهاد په نامه، دا بل د جهاد راس په نامه، او په بل خکیانو د چا په نامه، دواړو وجنګوه، د چا خپل په شهید کې رایې واخه، یا چا خپل په کونډه ویتیم کې رایې واخه، چې دوی شهیدان بلل. زه وایم د هغه وروسته د بیا چې دا جمهوریت تر نامه لاندې چې دا وجنګېداس وجنګېداس و، نتیجه یې څه شول؟ درېیم وار چې اوس بیا راولر شوي، بیا دې توپک غوړ کړی دي. نو تاسو ته پکار دا ده چې دغه خلک خبرې واوري، او دا حکومت هم مسؤلیت دی، زموږ تر څنګ د حکومت ډېر مسؤلیت دی، د ټولو رسنیو مسؤلیت دی، د علماو مسؤلیت دی، چې دا خلک آګاه کړي. وروره سړی خپل په کلي کې خپل سړي ته ووایه چې وروره دی وایه، ته اوس په چا پسې یې؟ دا خو هغه سړی دی چې پرون تا چغې ځینې وهلې، ستا پلار چغې ځینې وهلې، ستا ورور چغې ځینې وهلې، ستا قوم چغې ځینې وهلې، ستا تربور چغې ځینې وهلې، چې وروره زورواک دی، ځینې خلاص مو که، دا ظلم کوي، دا ظلم کوي، زوی یې کوي، ورور یې کوي، د کاکا زوی یې کوي. نن به ته راولر شوی، بیا دې توپک غوړ کړی دي، د هغه تر قومندې لاندې روان یې. نو دا اشتباه ده. درنو لیدونکو د ملرو، بیا هم خیر لاس جنرال صاحب، څوک چې په افغانستان کې جګړو ته لمن وهي عادسوي خلک، دوی خپله ولې ناراضي افغانستان ته؟ دا خلک همیشه مفت په افغانستان کې حکومتونه کړي دي. زه خو شاید یم چې د شا په وخت کې کله چې دیارلس سوه څلوېښتم کال عربي ښوونځي ته لاړم، یعنې تر داود خان وخته پورې دومره آرامي وه چې هېڅ حدود نه کېده، افغانان ټول سره راټولول. مګر د ظاهر شاه د داود خان په راتګ سره دوه نفره، د ظاهر شاه د سقوط او داود خان په راتګ سره عمر شاه مسعود او حکمتیار، چې کله د افغانستان نه وتښتېدل پاکستان ته لاړل، دوی هلته تربیه شول د خپل وطن په مخالفت کې. هلته داسې ذهنیتونه دوی واخیستل، ولې چې د افغانستان جغرافیه پاکستان ته او نورو هیوادونو ته ډېر با اهمیته و. د پاکستان دښمني هم د ډیورند په خط باندې د افغانستان سره تر اوسه پورې دغه جریان لري. زه ښه شاهد یم، په دیارلس سوه څلور پنځوسم کال کې زه پولیسو کې وم چې عمر شاه مسعود په روفا ولسوالۍ باندې حمله وکړه، ولسوالۍ یې چور کړه، تقریبا دوه ویشت میله انګلیسي ټوپکې د ځانه سره دی وړ په تنګي شتل کې، سفید چیر کې، بخښنه غواړم، سفید چیر کې د غلام پاچا په باغ کې ښخ کړي ول، د زردالوانو په باغ کې. جنګ د هغه وخت نه شروع شو، اوس هم هماغه خلک تر اوسه پورې ته په تلاش لري، او
خلی د افغانستان په د خلکو د غریبو مظلوم خلکو پوسټونو باندې خرڅ کړی دي چې بیا هم په شکل د اشغال باندې دوی جنگونه کوي د بازي خبریا اپرم چې دا پښتون دا تاجک دا اصلا د سیاستوالو نه چې تلویزیونونو ته راځي دغه کلمه دې هیڅ وانه خلی ځان سره چې پښتوني ترکه تاجکی ترکه پښتون د وروره موږ یو ملت یو یاو ملت په یو خاور کې ژوند کوو من حدود اربا لرو من افغانان یو افغانستان وګړي یو دغه کلمې یادول هر سیاست مدار ته چې د دې نقطې نه استفاده کوي او یا وایي دا د دوی تعصب دی من باید د هغه تنظیمونو نه د هغه حزبونو نه چې د افغانستان په تباهۍ کې برخه اخیستې به ښه شناخت ولرو پنځلس احزاب چې وی په ایران کې او اته یې په پاکستان کې تربیه شول راغلل دغه وطن خو دوی چور کړل دا واضح ده چې مخکې د ملګرو د کمونستانو نه یا د خلقیانو نه نوم واخیست اصلا دغه کمونیزم په افغانستان کې وجود نه درلود درسته چې خلقیانو وم د ثور کې کودتا وکړه یا انقلاب یې وکړ داوقان یې قدرت واخیست مګر ټول څه پورې هغوی درې میاشتې حکومت کړی درې میاشتې بعد له دې نه خو هغه څوک په پاچاهي کېناستېدل چې د روسانو سره ملاتړ ول او د روسانو سره یو ځای افغانستان ته راغلل ولې زموږ دوستان دغه خبرې یادوي چې خلقیان دي پرچمیان هغه کمونستان دي پلان دي بستان دي دا واضح خبره ده چې درې میاشتې خلقیانو حکومت کړی دی اوسنی خلک سیاست مداران بخنه ورم ستا خبره می واخیستی چې په خارج کې خبرې کوي او هلته څوک وژنې دوی فرضاً د احمدشاه مسعود د زوی په خاطر باندې دغه نوی ځوان چې منیر نومېږي یا څه نومېږي د نهه نفرو د سره یو ځای شهید شو دوی ته څه ورکوي ما پرون په فیسبوک کې واورېده د یو هلک خبرې م واورېدی چې هغه رئیس دفتر دی احمد مسعود استفا کړی د هغه ویلي چې وروره دوی د دغه دې نه چې د اروپایانو د استخباراتو نه پیسې ټولوي هغه خلک چې هلته جنګ کې دي هغوی ته په درې میاشتو کې پنځه زره افغانۍ لیږي نور دوی دغه ډالر او دا شهر ځان دپاره دلته قصرونه جوړوي هسې راشي د احمدشاه مسعود قصر وګوري چې په څو مملکتونو کې مسعود جان قصرونه لري یا هغه بل چې دغه دغه قصرونه لري ولې دغه زموږ افغانان په دې نه پوهېږي که هر څوک دې په هره ژبه خبرې کوي چې دا اوس جنګېږي راځئ دغه د طالبانو د دغه آرامش نه د دغه امنیت نه استفاده واخلو ګټه واخلو خپل وطن دپاره مبارزه وکړو او طالبان باندې هم غږ کوم چې د مسجد د ملایانو دریا او نور کمیسیونونه باید جوړ کړي دا تبلیغ کړي چې باید افغانستان یو واحد ملت شي د افغانستان دپاره باید دوی خدمت وکړي د افغانستان د خلکو زړونه دې نه ازاروي د نجونو مکتبونه دې باید کوشښ کړي چې خلک په ازاده توګه خپل ځان وپېژني نور په دې امنیت کې دوی هوسا ژوند ولري موږ پنځه څلوېښت کاله جنګ کړی دومره شهیدان ورکړي دي د یو رهبر زوی او تره زوی او بچی نه ده مړ شوی تاسې ما ته ووایئ چې د قانوني څوک مړ شوی وي تاسې ووایئ چې د مسعود چې پلار یې مړ شو هغه خو خپله سیاسي خبره وو مثلا د دې نورو احزابو څوک مړ شوي نه دي مړ شوي ټول ژوندي دي او نن ایسونه کوي تاسې راشي ترکیه کې ازرونه وګوري دوبای کې وګوري نور هیوادونه کې لولسته خبرې څه غوښتنه وسی دغه سي موضوعات پر وړاندې چې جګړې ته دوی اڅول کیږي زه د ولس نه دا هیله لرم د ځوانانو نه د زړو نه د پوهانو نه د ټولو افغانانو نه دا هیله لرم چې د ژبې د سمت او د ملیت په نامه باندې چې زه پلانای بستانای د دې په نامه دې نه جنګیږي نور د دغه څیرو چې په خارج کې دي او تښتېدلي دي د دوی څیرې دوی ښه پېژني زه غواړم چې دوی د دغه څیرو په تحریک باندې ونه تحریکېږي خپل بچي دې نه وژني
دوی ته هیڅ ګټه نه لري. دغه ډیرې چې ټکې شوي ټول د غریبو زامن مړه شوي دي. یعنی هلته هیڅ یو د رهبر یو زوی تاسې ما ته وښیي احمد دغه نه نیوله د داود خان د وخت نه نیوله تر دننه پورې چې د یو رهبر زوی مړ شوی وي. مګر د دې نه چې حفیظ الامین د روسانو په تعرض کې ووژل شو، شهید شو، او یو چې دا خلک نور خو څوک دا د رهبرانو نه هیڅوک نه دي وژل شوي، ټول د غریب زامن. دغه اوس دغه هلکی چې وژل شوی د نهه نفرو سره، دا خو د غریب زوی دی. دغه مخکې مې په فیسبوک کې د ده ماشوم ولید، ژړا مې ورته راغی چې ولې دا دومره احمق شي چې د احمد قصود چې نه وایا شل کلن شوی ده او دلته د جنکیانو سره خپل سات تېروي په فرانسه کې قطرونه لري د خپل ترای چې د دوی د فامیل د دوی د دغه نه احوال واخله، بیا به ته پوه شي چې دا ازادي ده که غیر ازادي ده چې ته د ازادۍ په نامه جنګېږي. ته واقعا اوس آزاد شوی، افغانستان نه اجنبیان وتلي دي، افغانستان آزاد ده، دا ازادي وساتئ، دننه په دغه کې مبارزه وکړي چې خپله جامعه درنول دن کو دا مالارو. بیا هم خیر الاس نهزاد سیب، چرا اولادای خود اینا روان نمی کنن به جنگ در افغانستان که اولاد مردم هم میگه برین جنگ کنین؟ خوب کسایی که در طول تاریخ جنگ ها را دامن زدن به خاطر دست یافتن به منابع شخصی خودشان، اونا اموال بیگانه بودن. بلا سر سایه استخباراتی به گردای مردم بار شدن. وقتی کسی که استخبارات بیگانه ستونای پنجم خود به گردای شهروندای یک کشور بار بکنه، چه افغانستان باشه چه غیر از افغانستان، هر کشوری که باید باشه، دقیقا که از اون رهبرا او کشوری که او برش غلابی میکنه حمایت میکنه، نه تنها از اون رهبر، از اولادش هم حمایت میکنه، میکوشه که اولاد او مسئول باقی ببانه. در افغانستان در مرحله جهاد خوب ما به خاطر دارم ولایاتی را که مکتبا را کسایی که آمد وزیر کابینه شد کچکول معارف ایجاد کرد، اونا مکتب تیل انداختن، در دادن، گفتن که شیطان زاینده میشه، ولی اولادای خودشان در بیرون را تحصیل کردن، دیپلمات شدن همزمان با اون مرحله جهاد. بیبی چقدر گروگانگیری بوده، این زمینه را کی برش مسای ساخت؟ همون بادارایشان مسای ساکه ایج افتراق اجتماعی سیاسی را دامن زدن، اولادش هم تربیه کردن جاسوس، خودش هم جاسوس تربیه کردن. چرا مردم ما همی فکر نمی کنه که خودش چرا نمی، اولاد خود چرا رایی نمی کنه و ما چرا به خاطر ازی برم؟ ببینین مردم افغانستان در طول تاریخ در گره حکام ستمگر بوده. پیشینه تاریخ روند احساس دولت ها را شما که ورق بزنین، در طول تاریخ ما نظام قابل قبول که منافع احاد مردم افغانستان را باستابطه نداشتیم. همه نظام ها مزدور صفت بوده، از هر عادسی که آمدن. بیشتر جنرال صاحب گفتن که یک جنرال شما گفتین، ما شخصا ما عمومی مطرح کردم که داوود خان وقتی که کودتا کرد، ببینید از همین جگر ما شروع کنیم، داوود خان وقتی کودتا کرد، کودتای داوود خان بلا سر سایه استخباراتی بوده. داوود خان رهبری کودتا را کی کرد؟ دو جنای رهبران دو جنای حزب دموکراتیک خلق کردن، بعد از سور روسا او کودتا صورت گرفت در 26 سرطان سال 52. ما بعدش وقتی که تعادل عدد تانست داود خان بین شرق و غرب برآورده بکنه، جیروتی که افغانستان درست تشخیص نکرد، جیروتی که افغانستان در اون مرحله جیو استراتژیک بود، این تکیه کرد به جیو اکونومیک تکیه کرد، نتانست کاری کرده. بعد مناسباتش خراب میشه با روسیه، وقتی که خراب میشه کودتای دوم سازمان میفه، کودتای دوم به دستور روسا نسخه روسا بود، به خاطر اینکه بتانن از طریق افغانستان با آبای آزاد و آبای گرم برن. همین کار کردن. عملی کندش دو جنای مربوط به دموکراتیک خلق، هم رهبران مزدور صفت خلق، هم رهبران مزدور صفت پرچم، که اعضایشان انسانهای خوبی بودن، اونا را گروگان گرفتن، اعضایش قربانی داد ولی رهبرایش قربانی نداد. در جمله تمام رهبرای ازیا امروز شما ببینید که یک نفر که واقعا جنایت نکده، همین رهبرای دموکراتیک خلق، آزاد میره مثل ما وارد ترکاری خود از بازار میخره که عبدالرشید آریان است، آزاد میده، پاک زندگی کرده، منتقد اون نظامان بوده، دیگه اشکالش فاس ره براشان بودن. نظامیایی که به خاطر اهداف بیرونی ها مثل که دیروز هم مثال داد جنرال صاحب، اینا را چی گفتنی دارین؟ خب شما ببینید، اینمی نظامی های دیروز که بودن،
نظامی دروز فرمان افر امارت اسلامی اعلان کرد امی فرمان افر بیگ ما در این میور صحبت بکنیم که چقدر تاثیر گذار است چقدر پکه میکنه جنگ این وضعیت فرمان افر امارت اسلامی اعلان کرد فرمان افر بالای کی تطبیق شد بالای غنی معاونای غنی وزیرای غنی سدنای پنجم تا قماندانای کندک تطبیق شد ولی افسر و عسکر بیچاره که تحصیل کرد رفت به خاطری که یک لقمه نان پیدا کنه افسر عسکر شد امروز هم تعقیب میشه این می افسر عسکری که تعقیب میشه این ناگزیر شد شرایط برای زیغ شد ناگزیر شد که برای پس دوباره مطابق فرمان کسی که دیروز از استفاده ابزاری میکرد باز مطابق فرمان از عمل بکنه رفت دامن نبیل خود انداخت دامن اطمر خود انداخت دامن قونی خود انداخت دامن بسم الله خان خود انداخت دامن سیاف خود انداخت هر روز ما میبینیم رسانه درس میکنه وقت هم نیست اینی بایستی گپ بشه که شوک میخوره مردم جریانه که در بیرون جریانات ساخته شده گروه های ساخته شده اینا رو چی میگین؟ هیچ نسخه بیرون نه نسخه سیاسی نه اقتصادی نه اجتماعی نه فرنگی درد ما را درمان نکده و درمان نمیکنه القاب را که استفاده میکنن فعلا هر کدامش به القاب ملی پیوند خوردن کسایی که القاب ملی را به کار میبرن برای نجات بوران افغانستان مثلا مطرح میکنن وقتی که ما طرح نجات از بوران مطرح کردیم به او پشت کردن سبوتاجش کردن همین مردم سبوتاج کرده شد کسایی بودن که در شورای امنیت بود سبوتاج کرد کسایی بود که رئیس مصالح ملی بود سبوتاج کرد کسی بود که رئیس جمهور ما رئیس جمهور بود سبوتاج کردن یک ورق به خاطر ختم بوران افغانستان طرح بر صلح نداشتن امنیت عمیق نمیخواستن پیوسته کوشش میکردن که در بوران منافع خود جستجو کنند اونا میدونستان که اگر ثبات دائمی در افغانستان به وجود بیاید از عرصه سر ارتجاع مردم حساب میگیرن از مرتجین مکتب اسلام هم از کمونیسم هم از مکتب دموکراسی هم مردم حساب میگیره اینا اوزار انارشیک نگاه کردن تا مردم افغانستان حساب نگیره به گردای مردم بار باشن روتکی سیب مشخص لندی رت از وابا چه وای از حق جریانون و گندون و دلی چی دی باند جورسی و جگری تا دوی عطسوی خلق زو هم دا غدا بیرون نخصی نتیجه نده ور کردی را غلی دا عملی سوی دلتا مرگن تدبیک سوی نده بیا بیتا پنیمایی که چکار خوره دی بیا بیتا مشکلات را غلی دی شانی زجو ولی دی دا جیس خبای دا غا رهبران چی دا پا بیرون که دی خصوصا اغا دیر وقت دیر عمر چی لری دا خلق باید دا جیس خدا خپل نو رهبران چی واس جوریجی دیو د نقل په توګه باندې دا شی ورته بیان کې او پوه کې هغه کې چې دا شان مش د پاکستان هم نقصې راوړي ګټه ونه کړه امریکا او دنیا سم هم راوړلې ګټه ونه کړه دا شان ګټه نه کوي مخامخ فرض کې چې تاسو ګوري څه ورته وایي زما غوښتنه د دې څخه دا چې خپل هیواد ته راشي راځي خپل هیواد ته راځي چې دې ودرېږي راسي موږ افغانان پر یو بل شی اتفاق وکړو دا د توپک دا د وژلو دا د جنگ دا د بدبختۍ سیاست ګرځره کې یو طرف ته کو و هم دنیا پر خبرو بانی موافقیت سر رسیده ایسی راستی موشا مغزه پا کار واچه و دنیا پا جب بانی یو بل سر تپاهم کوالا ایسی پا خبرو بانی یو پو بل سر پو کوالا ایسی راستی موش تسیم تپاهم تسر ورسی شو خوابادی با یه مشکل بلریه گلمن با یه شلی خبری بلریه نوری خود اقا جنگ چی تکیم دا جیده پاره که چی خبری وکیه نو راتګی تر دې دا اوسه نه شه دی چې نه څوک مړ دی نه ستا په کوم ترکمنجی لاندې څوک مړ دی نه دې مقابل وژلی دی نو ښه خبره دا ده چې راسي تفاهم ته سره ورسېږو زما پر حکومت څه هم غوښتنه دا ده چې حکومت هلته پنځه مړه کنن هلته اته مړه کنن هلته دوه مړه که هلته دا شی وکړه هلته لس مړه که هلته شل مړه که دغه په مړه مړه باندې کیسه خورا ډېره وچلېدل دغه په زخمي ناسور باندې بدېږي حکومت تا هم پکار دی چې دغه خلکو پسې ځان ستړی که دغه خلک پیدا که څوک به پر دنیا خوابه دی دا خلک خو پرېسته هم زه فکر نه کوم ډېر کم خلک به وي چې په دوی کې پر دې خوابه دی چې دین څه کم سو اکثرات پر دې خوابه دی چې یو وایي زما حکومتداري ما ته ونډه نشته په کښې کې بل وایي ما ته پیسې نشته په کښې کې بل وایي ما ته چش نشته په کښې کې نو مې د حکومت د عمارته غوښتنه دغه ده چې دا ګرد دنیاوي غوښتنې دي امتیاز ورکړي دوی ته زه وایم ای دا امتیاز نه کې په قدرت کې شریکه کانات ورکه دا خلکو ته کښېنوه خبرې ورسره وکړه صحیح وزیر خارجه تا به ډېرې خبرې کړي خو لا ډېرې نورې هم درته پاتې دي اماراته تا به ډېرې خبرې کړي دي خو لا ډېرې نورې هم درته پاتې دي وروره لاره پیدا کړي
دغه چا په خوله خبرې ورته وکړه چې کنه ته ورته کولی شې، یوازې چې دا ته خپل په خوله، تاسو خپل په خوله خبرې کوئ، تاسو خپل په خوله باندې عمارت وایست، ته چې یو موقعه خلکو ته هم ورکي، زمینه مساعده کي، خلک پیدا کي، هغه خلک پیدا کي چې د ده په ژبه پوهېږي، د ده په طبیعت پوهېږي، د ده په هغه ناشته چې دی خوري. بیا به نور هم څوک چې راضي دی هغه به هم ناراضه چې ما ته امتیاز راکړه. زه تا ته یوه خبره وکړم، ای سړی، دا ناراضي ناراضي دا دلته د حکومتونو، هر حکومتونه چې که زموږ تاریخ مطالعه کړي، که د دنیا تاریخ مطالعه کړي، دا دلته د حکومت په سیاست پسې اړه لري. دغه چې ډلې ډلې خوابدي کېږي، که حکومت را ولاړ شي، درست سیاست، واقعي سیاست، د خلکو حق و حقوق په حقیقت کې امتیاز، دا ملت ته د حکومت امتیاز غواړي، خو امتیاز نه غواړي، خپل حق حقوق ځینې غواړي. هغه خپل حق حقوق یې په درسته توګه تر دوی پورې پر وخت پر زمان ورورسئ. هیڅوک نه خوابدی کېږي، زراعت یې چې شي دی وروره. دا موږ ولې نه خوابدی کېږو؟ موږ هم د دې وطن خلک یو، موږ هم هغه د جمهوریت خلک وو، په جمهوریت کې ځغاستو، په هغه کې مو په ژلې پسې سپینې کړلې. زه وایم موږ ولې نه ځغلو؟ خو نه مو خیانت کړی دی، نه مو مشکل کړی دی، نه نور په امتیازاتو پسې په لوړو لوړو خبرو پسې ګرځو. الله ته سره راغلی دی، راځئ. واک غواړي، دغسې امتیاز نه غواړي په کور ناستې. بل دا چې هغه هیوادونو چې ناستې هغوی ته څه وایاست تاسو؟ چې هغه هیوادونه زموږ هغه هیوادونه چې دوی د بشر دوستۍ نارې وي، دوی د توریستانو د کمولو نارې وي، دوی د بشر نارې وي، دوی د زموږ دوی د دغه افغان حکومت کې د جنګ خلک، هغه جنګي اپیکري خلک، دوی ولې روزي ده؟ خو دوی بشري حقوق نارې وي، دوی جلا اخبار کې نارې، دوی د سړیتوب نارې وي، خپله سړیتوب نه کوي، دوی د دې نارې وي چې دلته باید جنګ ونیسي، تروریست رانیسي، داعش رانیسي، القاعده رانیسي. اوس خو دوی خلک ساتي، زمینه دې ته مساعده وي چې ته جنګ وسي. یو وخت دام یوه غوښتنه دغه هیوادونو څخه دا ده، که پر بشري حقوق کې عقیده لري هم تر دې کار راسره تېر شي، راځي په بشري حقوق به سره فیصله کړو. که څوک چې پر اسلام لري راځي پر اسلام یې وکړو، څوک چې پر ناټو پر قانون لري راځي. د ناټو په قانون کې دا شته چې د یو مخالف د یو حکومت مخالف بل سړی ساتي، تا اوسه ولاکه په پوهېږم دا اوسه چپه معامله دي نړیوال شروع کړې ده. یوه بله خبره مې د دغه رهبرانو څخه ده، که پوهېږي که نه پوهېږي، ټول پیکرونه تقریبا اکثریت زه په دې نظر یم چې په دې پیکر دي چې تاسو د بهرنیو دپاره کار کوئ، تاسو د بل دپاره کار کوئ. د دې نامه څخه ځان راوباسئ، راځي ژبه سره پیدا کړو، راځي سره کښېنو دې وطن کې. څه وخت به د خلاصي، څه وخت به د جرګې ته ځو، څه وخت به خبرو ته ځو، په کوم تاریخ کې به ځو، په کومه صحنه کې به ځو؟ په دې جنګ جنګ باندې خو د حل لاره نشي پیدا کړی. مننه هوتکی صاحب، نهزاد صاحب او جنرال صاحب، درنو لیدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. څه چې مو واورېد د میلمنو نظر و، خوشحاله اوسئ. لیدلو مو مننه.